عزیزانو قرآن کریم د خدای کتاب دی او د مسلمان قوم دا ایمان دی چې زمونږ د دنیا او د آخرت نجات چې دی هغه صرف او صرف د قرآن په اتباع کې بی. مونږ د آخرت نجات بچی وی نو هغه به هم په دنیا کې د قرآن په اتباع باندې وی. که دنیا کې د قرآن اتباع نه وه نو د مرګ نه رستو هغه سړي ته به د آخرت نجات نه کیږي. ابیله خبره ده چې د مرګ نه رستو ورپسې مونږ د ختم په شکل کې سپارې ووایو او وروی بخو. خو زما خپل خیال داده چې کم سړی په دنیا کې د قرآن دشمن پاتې شوی وي، د کم سړی ایمان په دنیا کې په قرآن باندې نو، نو د مرګ نه رستو به زما او ستا په سپارو ور بخنو باندې بخلی کیږي نه، بلکې دنیا کې تاسو وګورئ هیڅوک دشمن پسې تاڼې او کچرۍ ته سپارس کولو ته څوک نه ځي. ته کښېنه نو تر اوسه دې څه کول داسې نن وځه. دشمن پسې تاڼې او کچرۍ ته هیڅوک سپارس کولو ته نه ځي. قرآن کریم چې زه د قرآن په دشمن پسې سپارس کولو ته ورولېږم نو دا قرآن به الټه په ما لعنت وایي. اگر چې زمونږ د ملک دستور دا دی چې که سړی هر څنګه وي نو مونږ د مرګ نه رستو یې په قبر هم تلاوت کوو او د جمعې په شپه ورپسې په ختم کې هم سپارې وایي. بل د دې ملک دستور دا دی کہ میرے مرنے کے بعد کیا ہوگا، میرے مرنے کے بعد کیا ہوگا، پلاؤ کھائیں گے احباب فاتحہ ہوگا، وریجی بپخشوی او خلق براشی پلاؤ بوخری او لاسونه بوچت کی او لارشت کنچ. زما عزیزان ارشی سره ټوکا کسړیو کی خیر دی، خو مذہب سره او د خدای کتاب سره ټوکی نه دی پکار. سړی سړی ته به ګورې، سپارې به په هغه چا پسې د مرګ نه رستو بخې چې چا خو په دنیا کې هم سپارې سره یو پر اوپای کې یو انا دوستانه کړي وي. یو غټ ګورو ګنټال مړ شو، یو بامبړ مړ شو، پلیت مردار، پیسې او دولت ورسره ډېرو، جماعت یې نه و لیدلی، خدای یې نه و لیدلی، رسول یې نه و لیدلی، قرآن یې نه و لیدلی، او ګورو ګنټال مړ شو، زه راوستم او د سپارو بکس مې په سر دی او صاحبه سپاره مې یو یو تو پړلې تو پړلې یو پکې منیټر غوندي کم خیال کړی په دې ختمونو کې. هلکه تا ته څومره پاتې دي، تا ته څومره پاتې دي، مطلب دا وي چې دا سپارې کمې څوک ونه وایي چې پوره ختم ورپسې وي. دا منیټران هم په دې ختمونو کې وي. زه د تعلقات په بنا باندې ښار کې چې چرته پیښ شمه
نو مالم بگه ثابت سپارا را کی نو زما خسترگیم خوگیگی و یا دودری تکی پا کیو ما نور سپارا بند کم داسی ما نا تا پوسکی و جیستا سو سپارا پاتی دا مای پورا دا پورا دا و اینا تلاوت مای اوشو کنا نو بیا ستاسو دوا په کار ده دا ما غونده اناړي مولا چی څوک ورته مخه لدا سی په شوق ناراضي کنه جی بس دعا وسی ما نه ده کړه دا کار زه سړی سړی تا ګورم چې پویم سپاره سنې په چې دا د خدای او د رسول او د قران دشمنو ما نه دی ویلي چې خدای د تلاوت ثواب ده د پاروا ما بخلې نیویم زکا چه زبا دی پویم چه دا قرآن بسبا ما پا قیامت که دا گریوان نونی سی چه تا پخ پلم چرتا پتاناو که چرائی که دا دشمن شپارس کڑے او کنا او کنا زدر تدا سی فضل کتاب کاری دم چه پخ پل دشمن پسی دی شپارس تلی گلما ولی وقال الرسول یا رب جناب محمد رسول اللہ بد قیامت پور از دخدای پا مخ کے دادا وو کی یا رب اے زما پروردگارا ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا اے اللہ دا هغه قوم دے چې دنیا کې بستا په قران پورې ټوکی کولې نه صرف د پیسو او د دولت او دغه د سرمایه‌دارۍ وجه دی وی یا زما د ساتي لالچ وجه دی وی چې زه د قرآن په هغه پسې شپارس کولو ته ورولېږم بلکې زه خدا هم پوهېږم چې مړی مخکې پروت وي په کټ کې او د وخت تقاضا دا نه وي چې هغه وخت کې زه کیر وکم دا علم پشان داغ لگی کنا جی نزداؤ کم چی صف کے ولار امنیتی نتڑم زکا چی سما زمیر دا نگواری چی دی سری سما پا مخ کے قرآن تا ناول ویلی دی سری سما پا مخ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غند ہستی متعلق داویلی دی چی اغا پا خپل وقت کی اولوی لیڈرو اس اغا کی اس نشتا فی الحال ستا پا ملک دا دی اعتقاد خلق موجود دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما دی دا خدای پا ذات قسم وی چی خدای پا خپل خدایی کے د سردار کونین غوندې نه څوک پیدا کړی او نه به پیدا کی شانور شاہ کشمیری رحمت اللہ لینا طالبانو په درس کې تپوس کو دا تاسم طالبانی یو ټکی مې واور یو د عربي طالبانو په مونږ خو وخت تیر شه وایي په رحمان باندې دا عمر هسې تیر شه لکه تیر شي یو ساعت په دا دنیا خو تاسو ته وایم د کواډ د مدرسې طالبان یې یادار ځای چې وخت ضایع کوئ ما زه په تاسو پویم چې تاسو زیاته توجه مخلاص وینځلو ته سپینو جامو ته او پا کواٹ کے پا بازارونو کے چکرونو تای اغا زمانہ لا چا
چاد طالب پٹکے با ڈیوے باندے اس وزید او دا کتاب پا مطالعہ کے بدا سے مستغرق ہو چاگا پسر با او راغے نو علا بورتا پتا ہو لگے دا نن تا دا بد قسمت اینا ما خام چی دا دا بازار خمبیرہ روٹای او زیڑا خورواو خورے دا سڑی لخوب اور ولی تاسو قسم خورے شی چی تاسو دشپی کتاب دسی قتلے لے چی سار بانگیم در باندی ویلی خورے شی دا قسم ماس خوتم خودر تاشنیان را غیلی دی تا ما کرا رازا و زتا کرا درزا و تا زما سنگی لرازا و زستا سنگی لرازا او چی نهن لسی بجی شی بیاد لخوب در شی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بچ د شپې کتاب کته نو په جمی کې به کمیس وستو چې دې کمیس کې اثر دادې چې دې بدن له حرارت ورکی سړی له خوب ورولی نه چې دا یخ یخ بد هوا مې په دې بدن لګی چې خوب نه راولی چې کتاب ښه کته شي دوره وکې پټکې وتړې او پنځه خبرې په عربي کې نشي کولی رنګ ډنګ دې ښه برابري که نه جي یو عرب راغی یو جومات ته امام ته وایي چې یا حضرت یا شیخ فاترکني انا اسأل من الناس ليس معي الزاد انا اذهب الى مکه هغه ورته وایي چې اور تو یا شیخ انا لا ادری ایو شین چپ کرو مارس چپ کرو چپ کرو مارس ایو شین چپ کرو فترکنی انا اسأل من الناس لیس معی ازاد ابی اور تو چپ کرو رنگ ڈنگ خجور کرے دا سے غاڑ گڑورے ہم پر سر کینو لے دے سیبا او تا سو پوشید نا طالب دې داسې وي چې هغه دوره وکړي او هغه راپاسي او عربي کې تقریر کولی شي ولې په متنبي ویلو کې جنت نشته او نه په حماسه ویلو کې جنت دی نه په سلم او صدرا ویلو کې جنت دی او نه په شری جامي او مختصر المعاني ویلو کې جنت دی دا کتابونه جنت کده خالص په قران او په حديث کې دي دا کتابونه دې د پاره چې ستا په جبه کې لسانیت پیدا شي او ستا جبه نه لړم جوړ شي چا کړت کړې نه چې دا غزې نه دي نیولې تاسو پوه شئ په دې خپه نه شئ ها او که خپه شئ زما به څه وکړي موږ نه خوشاله څوک دي مونگ نا خوش آلی سو کم نیشی تا سو پوش تا دی داسی تا دی دسی عاشق پا کتاب لکا یو عاشق کوئی کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو نوز جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو نعرہ تکبیر نوز جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو تد دا سے طالبی چستا پزان اور لگی او تا سا پتہ ہونے لگی شانور شاہ کشمیری رحمت اللہ علینا
طالبانو تپوس ما قولك في علم غيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده علم غيب متعلق ستا ساقی ده ده شاس عبادت مبارک داو چه سوال و جواب ده طالبانو با عربی کی ده مدرسین حضرات و خدمت کی ممدار ده چه افتہ کی کم از کم یو رز طالب ده زان جوڑی سوال با عربی کی کئی استاز دی جان جوڑی جواب بارے بھی کی تا سو گوری دی یونیورسٹو دی کالی جنو یونیورسٹی تا چالک راشی پڑھائی ام انگریزی کی وی او جواب ام انگریزی کی او سوال ام انگریزی کی زمون با دیم دا دورے دی طالبان و حال دائی چه سوال دی عربی کی وی او جواب دی عربی کی تا سو پوشی جی نو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اور تو فرمائل کہ للعلم غیب مقامان مقام للشریعہ و مقام للمدح دا علم غیب دو مقام دا یو مقام دا شریعت تے و یو مقام دا مدح دا کم آنا چا استفتا اکڑا چا دا حضور دا علم غیب متعلق نو استفتا پا صورت کے با فتوى غير كما قرآن ويلده او كمانا چا تپوس پا عشق دا سردار كونين كي اوكرو دو فتويت شاسف تا عشق سمرا دے دا رسول الله دا علم متعلق نبیابا اغا فتوى ورکوم چه كما قصد برده والا ويلده قصد برده والا سويلده ومن علومك علم اللوح والقلم ومن علومك علم اللوح والقلم او من علومك كيف بيا من دبارة التبعيز علما تديت اسبوع يجي من علومك كيف بيا من دبارة التبعيز وي يا رسول الله استاب علومك لوح قلم کے دے اغباز علم دے ایو جز دے تا سو پوشی دی عرض میں داؤ کہ دے سردار متعلق دے مسلمان عقیدہ دا پکار دا کہ دے خدای پا خدائی کے ندا سے سوک پیدا ہو او نبا پیدا شی تا پا ملک دسی خلق شتا چا غوی چا دخ پل وقت لوی لیڈرو اس اس نشتا دا شب عسلی گی عزیزانو پا محنت چی تاکی علم راش ایو بزرگوی کنوی تروم العز سمت نام لیلن تروم العز سمت نام لیلن یغوس البحر من طلب اللعالی ترومو اے تطلبو راما یرومو پو مانا دا تطلبو سا ترومو العز سمت نامو لیلن طلب عزت او دشپیو دپرو دی یغوس البحر من طلب اللو آلی سوک چی ملغلری طلبو یا پا دریاب کی غوپی ہوئی تو خوب کی چرتا ملغلری چاہتا نمیلاوی کی غوپا مار با سمندر کے زان غوپا کئی نو ملغلر براو باسی تو سی زتم غواری علمم غواری تروم العز ثم تلام لیلن یغوس البحر من طلب اللعالی فمن رام العلا من غیر قد فمن رام العلا من غیر قد أزاع العمر في طلب المحال فمن رام العلا من غير كد شاك طلبون علم عزت من غير كد بغير دا مشقت و محنت لو يا مرتبة غواري او مشقت لك أزاع العمر في طلب المحال ده زايك اي عمر بطلب ديونا ممكن شي لو مرتبہ بید مشقتنا زائقہ ولد عمر دی پتلب دیو ناممکن شی ترکت النوم ربی فی اللیالی
تركت النوم ربي في الليالي. طب تسوي ايه؟ الله خوب من بريخو دشبي صدبارا لأجل رزاك يا مولى الموالي. دبارا استاد رزا خوب ولنكم استاد رزا دبارا استاز ربا زما عزيزا دا خداي كور وي استاز ربا دا شيطان كور ني استاز ربا دا دنيا كور ني استاز ربا دا تعلقات كور ني استاز ربا دا خداي كور. لك مولانا يروم وي وي بخدا كسينا امرا بشقا فجان برون كن بخدا کسی نہ امران بشگا فجان برون کن کہ درون خانے تو دیگرے چکار دارد. واللہ سینہ میں اوش روا زلم روبا سا بیائی سیرے کا دلنا دزل پا نکتا کیوں گورا. یا اللہ زما زړه خو ستا کور دی نو ستا کور کې د بل چا څه کار دی چې راشي. اوس هر کله چې ستا زړه د یار کور شي ستا زړه د محبوب کور شي حاجي چې هر کله ستا زړه د محبوب کور شي نبیا عاشق سڑی تا ملامت یاگانے مڈیری وی نبیا بات سوائے ما تا گو رہی بیا بات سوائے بیا بوے چا عزل العواز لحول قلب تائیہی عزل العواز لحول قلب طائه وهو الأحبة منه في سودائه. وارتبعت عشنا دملامت كونكم ملامت يا دزرد پاسا پاسا گرزي ملامت كونكم ملامت يا دزرد پاسا وهو الأحبة منه في سودائه او دا محبوب منا دا ننا دا زلپا نکتا کدا نو خپا نشي ستا منا تا دا ملامت کون کو ملامت یا نقصان نشي رسا. بیابا تخو عشقی وابا مزت الدهور وما اتینا بمثله مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أطى فعجزنا عن نزرائه مزت الدهور وما أتينا بمثله. دير زمانة تير شوي خو زمان ديار غندي يو زمانة مقدامك هر زمانة چراشي فعجزنا عن نزرائه نظما دیار د مثل پیدا کولو ناجزش اکمه زمانه دا چاراله او زما دیار مثال پیدا کړ. زما عزیزانو ستازړه د خدای کور پکار قرآن غوندی کتاب موجود وی حدیث غوندی کلام موجود وی طالب بل کتاب کته مزه څنګه درک. یعنی د خدای خبرې زما مخې ته پرتی دي نو د بل چا خبرې به چاله خوند ورکړي. هلکه تاسو رښتیا وایي دا مې بله شپه په دغه دغه کې م تپوس کړی او خلکو نه دا کلی چې دی تاسو په ایمان ووایئ چې دا جومات کې څومره ناست یي چې په دنیا کې م داسې اشنایي چا سره شته چې د هغه کتو نه بغیر د له آرام نه درځي. ستاسو شته حجی صاحب ستا شتا تا تا ویما شتا نشتا
ګوره نو موږ خو غرق یو چې نه الله دپاره لیونی یو نه رسول دپاره لیونی یو او نه په دنیا کې د چا بل چا انسان سره داسې تعلق شته چې هغه دپاره لیونی یو که لیونی یو نو صرف او صرف دولت دپاره لیونی یو حاجی نو آخرت کے چھٹکارا خوبا دا اغا چا کی گی چا پا دنیا کے خدا دا پارا لیوانے گی اغا سنگا امام فخر الدین رازی رحمه اللہ تعالی و تبارک دا تفسیر کبیر مصنف تے اغا تفسیر لکلے دے چی مور بلا کینی او د امام فخر الدین رازی غند مفسر براوری او ای پیمان دا اہل علم و اہل فضل و مجلس تے چی منش پارا سنے دا داو کولے شو چی پر اوپائی کی یوان نم دا امام فخر الدین رازی پا تفسیر منگا پوئی گی چو کولے شو یو پانام دا غم مراد بر روان قدر کرے شی پا تفسیر کی چی پا کم شان اغا تفسیر نہیں کرے ما تو گو رہی آد کم قماش انسان تقریر کئی پا ممبر ناست جنت دا سی جہنم دا سی دا سی یو منس کی یو سڑے را پاسی دا ورطے حضرت عرض کو تو ہے چی جنت دیر خزے دے پاگی کی حوری دی حور مقصورات فی الخیام کأنہن الیاقوت اے لکانو تاسو پا ایمان ہوئے چی دا سڑی دا ایمانی چی پا دے خار کوات کی میں یو بنگ لگایا دا پکی دو درے نو کران دی دو درے نو کرانی دی یو می پکی خزا دا مالیان دی دا غید پار شپا و رس پزان یو کڑی پیسے پیدا کئی چی کچر تا دا بنگلے نو کران را نلاد نشی چی تنخواور نکم دا کور کی می چی کم بلا کے نولی دا دارا نخپا نشی چی پیسے والا پیدا دا کئی کنا کئی اے کزمون شپا رسنی دا ایمانی چی پدا جنت متعلق خدای وفیه ما تشتہی لنفس آغا شیب پا جنت کیوی چستا نفس وار نا جی نوکر دی ما تا پا پلیٹ کے سیب پرکڑے پیش کی ویتوف علیہم ولدان مخلدون خادمان بھئی الکت سنگا بھئی ایسے خیرن تیرن بھی دا خار دا نوکرانو پشان نا اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا اللہ و یاد جنت خادمان بدم رخیستوی چی تو ور تو گورنو تو بوی چی دا خود ملغلرین چا تار ویستے دے و یاد بلد پاسا ٹپکیاوی لباس وحلو اصاور من فضہ دا زرو کنگڑی بیشیلی تا
تاله چې په کوم لاس شی پیش کوي د زرو کنګڼې بیا چړي. عالیهم ثیاب سندس خضر و استبرق وحلوا اساور من فضه وسقاهم ربهم شرابا طهورا. جامع بے دشنور خمو اچوی جامع بے در خمو کنگن بے چولی دملغلور غند خیستا خادمان بے کعب در تا پلیٹ کی پیش گئی حوری بے چنگ گئی توری زیڑی مندرائی لوڑی زمان پاکستان کے اسلام دا دیر آگئے اگا دیر آروان دے دیم خیر آگئے لکا کدا خوب پیدر آروان دے بس برا رسید لے وے وکی دئی زمان دا ملک خزی دمرا لر لارے چه دا دی خل سڑو نکون دا قبرنو نرا پاسی نو دا خزی برا واپس نکی دمرا لر لارے دا ٹوکی ندی دا ایرانی چادرائی سپیگنی پٹی سترگ کلاو دا خار نیان چه سپیشل دا خزو سرونو جوڑو لدا پارا زیو جنج که تلے ام مالکا سچل دا میدانی کالیٹ شو وی جنے سر جوڑو لدا پو تلے دا خواخو بالکانو سرونا جوڑول کنا نایانو پا دکان گوز دخزو سرونا چیت چکوات کی بمی رابشی غم مکا سخزو سرونا جو دا دمرا لر لارے دمرا واجی منگ دوی تا پملاور واچولی چه دارا واپس کول زما پا جون که ما تا امید نشتا وی دا خدای پا لوی کرم بکیگی پا عقل گرانا دا زما دا اشنا مینا که دا اغا میرا بانی و ٹک دا سو پوری چه دا عقل تقاضا دا زما استاد تبلیغونو دا چغو تقاضا دا ما عقل کی نرازی دمرا لره لاره زکا چه دا ورخ و با ہوا تی نو دا ورخ تیره و با پا بیر تن جارو زی دا ورخ تیری و بپ بیر تا نجاروزی نجاروزی تیر ساعت پا بیر تا بیا تیر ساعت پا مثال مڑے دلہات دے مڑی چا دی جوندی کڑی پا جڑا پا باب دا دین کی دا مڑ قوم دے کہ دب اوخ کو پزے پی وینے ہو جارے مڑے پا جڑا نے جوندی کی کہ دمرا لرے لارا مون بخبل محنت او خوارہ مکلف یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل علیکہ من ربک فا ان لم تفعل فما بلغت رسالت دغا ڈیوٹی باندی مونگا پڑیو مونگ بکو اغا ڈیوٹائی کی مونگ تقصیر کو غریب پا محلہ کی یا وقت منزل رانشی امام پی دا کفر فتوہ لگئی غریب منز نکی پا مالا کی امام ور تا پلیت و مردار وی سرمایہ دار پا کال کی دا اختر پورس جماعت تراشی صدا ممبر نور کشم پا خیر خیری آئے و خیری آئے شکر ہے کہ عید میں دن تتواری ملاقات گیتی ویندی ہے تاسو دا سی تاسو پوشی سرمایہ دار تب یا سبا ایمان ٹینگ نہ دے او غریب تا ٹینگ نا دا غریب بیڑا گھر کشی پا منزونو کولو اخبار کی فوٹو نرازی سرمایہ دار کبیاو دا سوالانی کیمرے اور پسی گرزی دادے پا رکوٹیٹ شو اے ہے درمیان میں نظر آ رہے ہیں فلان صاحب درمیان میں نظر آ رہے ہیں پدے خبر بمونگا گٹی کو یا پدے خبر بمونگا بخلے کی گو عرض داؤ چه خزی با دا جنت سنگ گئی قرآن کریم وی حور مقصورات فی الخیام حورا پا
عربی کې هغه خزه توای چې یو یو سترګې تر دی غوګه پورې را رسیدلی ترمیزی واقع دا چه حرو خال با دا تندی دا پاسا چه کم لگه دلی اغا خال با دا دوار استرگو پا منس کی لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ مفسرین وائی چه دا آیات نازل شو خلقو یهود ہوئی چه خدا خبر دا جنت حرے توڑی بای زیڑی بای مندرائی بای لوڑی بای قرآن را گئے كأنهن الياقوت والمرجان گویا دغ حربا د جنت پشان د ياقوت و د مرجان وی پ صفائی کی او بابا پکیوی فیهما عینان تجریان دو والے بابا پکی جاری وی ان دا دو جنت ابئی کا نور بمی ومن دونهما جنتان دے دوانا سوا با نورم وی خدا دو با آغا چاہتا انعامی چی ولی من خاف مقام ربی ہی جنتان تو گناہ قادر شوی او اجتناب دیتے ہو کہ چی خدا نا یریگم نو دا دو با انعام وی ومن دونهما جنتان این سوا با نورم عرض داو چا شوق داوی چې ما ته د دس جنت ملوش الکا دا دوره والا ته په پتی بخاری کې راځي چې د جنت یو کمره به یو کمره بدم الغلری وی او عرضها 60 میلا پلنواله به شپیته میلی و ده خدای بندگان کلی که پا جماعت پسی پا یو کوتنه پسی مر گرزی چاو دی جماعت که دا کوتنه شتا زما ده گوشت ده باش ده پارا ماغا یو کمره چه پلنواله بایش پیتن میلی او ده یاقوت و زبرجدو به دیوالو نی ماغی ده پارا پا دنیا که ایس لیوانه نشوی نده منده والی پسرک نده چغی والی لیوانه نشوی استغراق پا دو قسمه ده یو استغراق فی اللہ ده او یو استغراق فی الرسول چاہتا چی ده فنا فی اللہ مقام وی او چاہتا چی ده فنا فی الرسول مقام وی تا ولی پا داسی کور پسی او داسی زیونو پسی لیوانه نش تالا بلشیت سنگا خون در کئی بلشیت سنگا مزه در کئی بل کتاب پا سنگا خون در کئی چی ده قرآن گوندی کتاب موجودی بل کلام بسنگا خوان در کئی چه ده سردار کونین غند خبری در سر پا ڈکس پرتی بل امنا چرتا کتاب شتا چه چوکی اگوری بل چی او دنیا کے نور دی چوک ہو یا خدای دے او یا جناب محمد رسول اللہ 140,000 پیغمبران تون کلهم من رسول اللہ ملتمسن كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم يولك سلير الزر پیغمبران طول پسر دربار اقدس د جناب محمد رسول الله کی درخواست کی سوئی غرفا من البحر او رشفا من الديم يا رسول الله د دې خپل علم د دریاب نه یو لپا او کلپ نه وی یو ساس کې خو مونږ لمرا کا ولی په مسلم کې تاسو دا روایت نه دی کتلې چې دا دنیا به ټوله لاړه شي آدم علیه السلام تا چې ته اول الناس ته تا راشه زمونږ سفارش وکړه آدم علیہ السلام وای چې زه پکې نه نوح علیہ السلام نه
ابراهيم عليه السلام موسى عليه السلام عيسى عليه السلام نا رابش سردار كونين تا ابرا پاسي ورتب ويرازي دا زمعا کار دي طولو پیغمبرانو تا پا دنیا کے چکم خصوصی اختیارات ملاو اغي پا دنیا کے ختم کری دي مالا چراکڑے شو ما پت ساتلی دي اس میں پا قیامت کے تاسو دا پارخ کارکوم یا اللہ تا ما سر وعدہ کرے وا چول سوف یعطیک ربک فترضا اے اللہ طول انبیاء اخپل اختیارات پا دنیا کے صرف کری دی ما ندی کری نمی قوم تخیرے کری نمی سغوختی نمی اس میں داد رویستا اللہ بورتو اے حبیبا تو پلاس گداو زبع بخما تے شپارس کا او زبع بخما پدا غورز با سلاتین او انبیاء تول سرنگون ولاری یا با خدایوی چاغا با عدالت کئی او یا با محمد رسول اللہ وی چاغا با وکالت کئی بل بچوکوی لمن الملک اليوم سوک جینن چه سروچت کی چه زمت شیئی ما دا لوئی لوئی متکبرین دا زمانے با سرنگون ولاری لمن الملک اليوم خواز بوش سوک دے دن روز بادشاہ للہ الواحد القہار زمازی زانو چار کل اغجون چکم با طول عمر وی او طول عمر بی اغز ہے کہ بس صرف دا خدا ذات او شان اقدس دا سردار کونین زمون پکار رازی بل بیت سکن طول رشتے بمن قطیش يوم يفر المرء من اخيه وصاحبته وبنيه كلار براش زي تبي بچي لك سراكه چا زما حساب كمير وي بزخ پلکار کا کہ زما کم شو زبت سکوم بیا زو بیا سکوم زما عزیزان امام فخر الدین رازی تا غسڑے را پاسی دا اویوی چی جنت زما خپل کور دمرا خیستا دے چی زی پشلو جنت انوار حوری وی زما خپل خزا دمرا خیستا دے چی پشلو حوری انوار وی نو بیات سوے ورطا امام فخر الدین رازی پا خدای ما اینی ما خدای غارم که خدای رات زان خی خو مسلمان ایگم کنی دا جنت او دا حرو دا پارے واللہ که مسلمان شما امام فخر الدین رازی مراقبہ اکڑا زرکی ورطے القاوش یو القا دا یو الحام دا یو وحی دا دا با پی جنی تاسو گورا دا دا جنوی اغنی ملاشی کنی دا سی را پاسی شیر دغا دغا لکای به سندهی و خبره بنو پویگی القا الهام کرامات معجزات دیکه فرق دا بده طول پی جندلی بیا کرامت بعد الموت دا بده طول پی جندلی دا خسکی چرگ ونده بی وقت بانگونه بنو ہے بلا دا چه کم علاقه تلار شی اول بدخپل علم اتبار قائم که پا خلقو بدا اومنی چیز ملائم بیا چې تسوی خلق بمنی چې دا یک دم یو من علم سر لس من عقل بپکار یا بکار کی علم در کراشی ددری کتابا خیال درہ ددری کتاب قسم پا خدا اخپلو کے ناس کیوں مونگا او سڑو پوئی گونا مونگا پوئی گونا استازان لگیائی او چشم استاز ورطوی چشم من در چشم تو چشمان تو جائے دیگر ما تماشائے تو کردم تو تماشائے دیگر ات دیرش کالا اوشو چه ما شرع چغمونی ویلا ات دیرش کالا ریاضی شرع چغمونی ویلا استاز لگیا دیا کورتا وی دا افلاکو حرکات خی او ما دروازی تا دسی کتا نو ما تیوی چشم من در چشم تو چشمان تو جای دیگر
ما تماشای تو کردم تو تماشای دیگر زتا تا گورم تا دروازی تا گوری زستا تماشا کن تا چی دید دروازو تماشی اتا دیرش کالم زما و زما جون چی ما بیاد استاز نبغیر بل چا تا ندی کدری اس استاز تناشتی کل ترخ گره کل چی دی سٹ گره کل گیره دادا چل که کل سکه کل گپی لگه وکی دا ده سردار حدیث چوه ناس با پا درس کے داسی لکا صحابہ بچے رسول اللہ تناس سنگا دی اغا الفاظ علا روسی هم اتور دے کچھا الفاظ دی حدیث کی رئیس صحابہ بدا سناس تو چھ سردار با بیان کولو تابعیل چھ دوی پا سرون مارغان دی لکا دی سری پا سر چھ مارغی و خوزی نا چھا مارغوانو بزی سردار حدیث تا بدا سناس دی ما تو گوری د سردار حدیث خوند خدای خبری دی اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں کلام ان کی زبان میری وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی حدیث انت حقیقت کی د خدای کلام دے حدیث تاو کتا دی ستا پا دی ملکی دا حدیث دشمنان لاڑا نیستو نابود شو نام و نشان و رکش او دا حدیث چمن مغس آباد دے تر قیامت اب آبادی تو چه ناستی پا حدیث درس کی تو دا سی با ناستی لکا چه پسر دے مارغ ناستی بے تمام اجزائی ہی با تو ورطا متوجہ استاستا والا چه ما شپارس کالا طالب گیری کرے دا او پا شپارس کالا کی چه استاز کم تقریر ما تا کرے ما لہو و ما علیہ دو استاز اغا الفاظ امرات یاد دی واللہ دو استاز دخلی او دلاس او دسترگو اغا حرکات سکناتم پا غزیون رات یاد دی چه دا غزی کی حرکات دا سکون پینزد ارشکال زمان دا تقریرون اوشو کما با پا پینزد ارشکالا کی پینزد ارش منتم تقریر تا سوچ کرے نو زب مسلمان نے تا خوچی پینزد منت تقریر کن جوڑے کنا گورے ورا گورے ور سرم زامین پینزد ارش منتا ما سوچ نہ دیکھ چرون بنا تقریر میں کرے پا کم اورز و ترنے نہ پورے ما سوچ چرے نہ دیکھ زما دا ایمان دے چه زما زان و زما خلا و زما عرض صدا خدای دی چه صدا آغا خوخی زما خلای نبی و باسی کیلا اوزو بالله بسم الله و شروشا تماشا کوا چه سکی دی پا دی خبر پوئی کی عرض می داو چه دین محبوب دی امام فخر الدین رازی تا وی پا خدای مینم خدای غوارم کرات زان خی خو مسلمانی گم کینی والله کی مسلمان امام فخر الدین رازی مراقبہ اکڑا چی مراقبہ اکڑا پزرکی ورطا القاوش چی او آیا دے سڑی تا چی کہتا مسلمان شنو خدا بدر تزان خی امام فخر الدین رازی را پاسے دے ورطا چی کہتا مسلمان شنو خدا بدر تزان خی آگا ورطا امام صاحب لکلی راگا لکل بیا دا مراقبہ اکڑا بیا ورطا پزڑکی القاو شو چھو لکا ورطا لکا پا کاغذی لکلی ورکڑا چھو لکلی ورکڑا خوچھ ماس خوتنگ شو سرے مرش چھ سرے مرش امام فخر الدین رازی طولش پا پا جڑا تیرا کچھ اے بارے لا دی سڑی خمانا لکلی اغسطو چھ تماتا لیکلی راکا جب مسلمان اگم چی مسلمان شم خدا با ما تزان خینو یا اللہ تا ہوا تزانو نو خودو سڑے مرف آخر اشپا کے سترگی ورگ خوب گوری چی دا سڑے پی یو خستا باغ دے و یو تخت دے و پکی دا سڑے پی ناست امام فخر الدین رازی وی چی ما اولی دو ز گبرو شم چی دا سڑے خو مغا دے چی زور سرواد خلاف شم ویراتوی چی او امام سید گبراوی گما راشا چه ورالم ما ورته چه وعده خلاف شم در سره په خدای می دی قسمی چه ده کم شی تارا سره وعده کری و پا مغش خدای خوشحال کرم دیدار خو کی گی کن سناه قبر میں ملتے ہیں نبی
اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں. سنا ہے قبر قبر کے ورتو کی ما كنت تقول في حق هذا الرجل هذا شيء ده سسي غدا لك يا ري بينا وا تم طالبين ها طالب غير انا من کرے گا بچا هذا شيء ده او اس میں اشارت سے ہوئی جی نو هذا پر مشار الله پکار دے کن مشار الله ما كنت تقول في حق هذا الرجل ده دي هستي متعلق تا سوي ده چه ورطه وقوري ورطه هذا محمد رسول الله وآمنا به دا جناب محمد رسول الله ده وما پی مان روڑه و چاچ پا دنیا کے ده محمد رسول الله سر یارانا نوکره ما كنت تقول في حق هذا الرجل ده چه ورطه وقوري نو ورطه وي ها ها لا ادري آئے ہائے زخو اللہ کدا پی جنما سردار کونین فرمائی چدا غمل کورن بے گزار دے مڑی لچ ورکی اغا دمرا سخت وی چد دے مڑی وائی آواز پا مشرق و مغرب کی واور دیشی او چدے ورطوی حازان محمد رسول اللہ وامن آبے دیرا پاسی وی دمانز وقت دی ملیکی ورطوی نم کا نومت العروس نم نم دوارا برابر دی نم نم وی گئی نم او نم نم کا نومت العروس یا نم کا نومت العروس پا دین اور تاسو پوی گئی او دشا دا منزل زین دے کنومت العروس پشان دو دا کی دو دا لنبیش پیدا ناری و دا حدیث سر تدر تراش استاز نبیا تفصیل پختنا کوا چی دا تشبیح دا لنبیش پیدا ناری سر دا پتی شکینا دا حدیث کی خو عجیبات رنگ رنگ خوندنا با تو بری کتاسو خیالو کئی ترمیزی کی رازی چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کے ناس تو صحابہ سر خبری کولی بیانی کولی صحابہ تو یو عربی یو باندے چہر آگئے او پا جماعت کی متیاز را پریخوی شتا چرتا حدیث تکن اس تاسو عرص چی آوری دلی صحابہ ورطا پا غصہ سی چلکا پیغمبر ما نکڑ چی پریدی دی چوکی متیاز لکه تا عربی ولی داسه غلط کارو علماء محدثین وای وای چل بلو چل دانو چی دا سڑی نا پویاو او دی جماعت آداب و احترامی نا پیجند دا چل نو قصه داوا چی عربی سو چکو چی یو طرف تا دی پیغمبر بیان جاری دی بل طرف تا ما تا تس سختی تس متیاز را غلی دا جماعت بیان پاکے دیشی که متیاز پاکے وکم خو که دا بیان رانا فوت شو دا بیا پلاس نرازی عربی متیازی پا جماعت که دا دیر واجه کرے وی پیغمبر بیان کرانا فوت شی دا بیا پلاس نرازی ننچه دا حدیث پا درس که کم مزدر نفوت شو لارا اب تر قیامت در تا بیا پلاس نرازی زما عزیزانو امام فخر الدین رازی آغا انسانو چه دا اختر روز دا کور که ناسته سره راغه چه سیب بعد شام لارو جماعت تاو ایدگاه ترازه ای منزه دا پارا ورته وی زی زتا استموز ندر کن ما تا گوری ما تا گوری گوری تکن واره ده بطن گیت ولو اخوان کن زي يا جماعة ولي جي ويت ندوركم موز جلسة زما خواه بادشاة اطلاع لارا چه امام فخر الدين رازي وي چه زي موز نوركم تاسد وز چه با امام فخر الدين رازي وي چه زي موز نوركم بلا چوكو چه اغا بمخ كشوه وموز بكره
اس کو کزے ہوئے میں چل کر دی سڑی جنازہ میں کی گی دانے زن طلاق ہو بل را پاسی ہوئے خائی کی دشانہ دے مسلمان سر چی کلیمہ خو بے گئے نہیں کنا یہ کہیں امام فخر الدین رضی اللہ علیہ زی بادشاہ پخپل را روان شو امام فخر الدین رازی کور تراغ دا خدمت کی ناس چی سیب مونگ نس غلطی شوی دا چی تمانزل ایدگاہ تا نرازی امام فخر الدین رازی ورطا ہوئی چی علا بمانزل ایدگاہ تا زم چی پا کم ٹم ٹم کی ززم دا اس پا زیب آغا ٹم ٹم تانی ولی او روان بے زب پاس ناستی مو بادشاہ با ٹم ٹم نی ولی او روان کرے امام شان تا گور او زمون شان تا گور مولا آغا ہو اس منگا مولیانی خدای دی رحم رحمان دیو کی رو خدای دی رحم مونگ واللہ کے وزیر تٹنگے دیش دا زمون وزیران سہبان دی لگر غریبان زان لگا سے دلوڑی نا پدو دی مونگ دی تنی شوٹنگے سور تنی نی چینی بش سہب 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 ما پخپل زندگی کی چاہتا سہب نی دیگی دی دانگو آوری خپل زندگی کی ستاسو دوا دے یوم دے پخپل زندگی کی چاہتے چیچا خبرانا دکلی مولا سری پخلت چاپلوسی دے سپک کر مولا سکار دے چاہتے چاہ چاپلوسی گیری خلاف ایدہ سی چنگنی تاسو دے اخبار کے کلا گوئی فوٹو دے اغلی سیب ولاری مار تاسی خلا چنگا کری اما تا گورم نا بل چاہ سرا خبری کی مار تاسی خلاف ایدہ سی چنگنی دا دا شرم خبران شرم پکا زمیرن دنیا کے چشہرے غیرتن دنیا کے چشہرے ملا زمانگی استاز و منگتی دا قاضی ویلو اگر دا پٹکے دا سیخے منگی جی دا سکے دا خود تکا برغندی کے رازی اگر وی زبا پٹکے پا دیر سے اکدمہ چھ قاضی و سلم و صدرہ و امیر زاہد ملا جلال میں پخیٹا کے پروتے ہمیں سارے چشہرے چاہ اگر پٹکے پا دیر سے اکدیا پا پا دیر سے پٹکے پا زکدم چه زما سینه دا قرآن خزانه دا زما سینه دا حدیث نبوی خزانه دا زبا دلتا پتکه اگدم او دا سی بگرز دا غد خیتی نیل چه دا دوی با پتکه کو مولا چه مولای بادشاہان دا زمانه بستا پخپو کے پراتی تا سو گو رئی مفتی محمود یا درویش دا زمانه ہو یا ملنگ دا زمانه ہو بادشاہان بے پخپو کے پراتی دا اولیاؤ گو رئی داتا گنبش رحمت اللہ علیہ کشف المحجوب وګورئ داغه کتاب او داغه تصنیف اوس خدای خلق صد بدعت مرکز داغه د زیارت نه جوړ کړی دی شاهان د زمانه راضی او داغه لرګی خپلی شیخ عبدالقادر جیلانی وګورئ بادشاهان د زمانه شیخ جنید پېښوري او بغدادي وګورئ بادشاهان د زمانه زمون پېښور کې شیخ حبیب وګورئ د حضرت بنور صاحب خلیفہ بادشاهان ور سره داسې د گدایانو غوندې په دربار کې پراته دي او د ده قبر ته چې ورشي یو خاص قسم اثر او کیفیت په سړي باندې تاریخ اټک ازرجي صاحب وګورئ دا هم د حضرت بنور صاحب خلیفہ ستاسو د کوهاټ حاجي بادر صاحب وګورئ دا هم خلیفہ د حاجي بادر ولی وي په دې چره سوچ کړې بادشاهان د زمانه د گدایانو په دربار کې د خاورو غوندې پراته دي علما خو درویشان د درویش بادشاہ ہوئے چکم سعادت ما غختو چھ امام فخر الدین رازی پا ٹم ٹم کے ناس تھی او ما دا اس پزے بانسونے نیولی راکا گم دینا لوے سعادت بل سکے دیش امام فخر الدین رازی پا ٹم ٹم کے ناس تو اسے لگے کو او اگر نیولے دے ادگاہ تلا منزشو بادشاہ بیا ٹم ٹم نیولے دے منڈے ہوئے امام فخر الدین رازی کور طرح دنیا حیران اکبر چی دس چل دری ورازی چی تیرے شو بادشاہ بیا را گئے امام فخر الدین رازی تا ہوئی چی تا سا حکم کڑے ہو اما اومن لو اس راز را تا ہوئی چی دیکھ دے راز تا ہوئی چی پما دے دا چلو وی راز بیا ہو لاس نیونی وی رازا جمعہ تیرا وستو چی گورو کبوبا دے کزوان دے سپاری پلاس کی نوئی
مدرسے تے بوتلو چگوری بڑا دے کب زوان دے مد سپارے پلاس کی امام فخر الدین رازی ارتی علی کدہ اولی تاسو خون تروسا پورا دل تا سپارے نوے لی میں سے منتا خود دے سپارو قدر نو مانو چی دا سپارے چاوے لی بادشاہ دا غیر تم تم ادگاہ تا بوزی او پکی ناس دی اس دا دے پا قدر پوش نو منوی چراشی چی منگم دا سپارے ہوئیو چی سبا زمنگم دا سی قدر و عزت پیدا شی لکن امام فخر الدین رازی چی شی